السلام علیکم نئی ویډیو سره تاسو غلګلې وایو امید لرم چې تاسو ټول به ډېر خوشحاله وئ ژوند په مزو کې به وئ ډېره زیاته افسوسناکه دردناکه واقعه رامخې ته شوې ده د ظلم انتقال شوې ده دوستانو یو ظالمې چاچي خپل وراره ډېر زیات په بېدلدۍ سره قتل کو د وراره 6 کالو عمر دوستانو دغه 6 کالو ماشوم داسې کوم هغه د ګناه کړې وه چې دغه ظالمې چاچي خپل وراره په خپلو لاسو باندې په چاړه باندې حلال کو ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ د نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي دوستانو د ظلم انتقال شوې ده ډېره زیاته افسوسناکه دردناکه واقعه رامخې ته شوې ده تېره ورځ یو ظالمې چاچي خپل ماشوم وراره په چاړه باندې حلال کو او ډېر زیات په بېدردۍ سره یې قتل کو او بیا هغه ظالمه چاچي وتښتېده خو وجه یې معلومه نه وه چې دغه ماشوم یې په څه وجه باندې ګرفتار کو چې کله دغه ماشوم یې په کومه طریقه باندې قتل کو اخر په څه وجه باندې قتل کو وجه یې معلومه نه وه خو چې کله دغه ظالمه چاچي ونیولې شوه پولیسو په خرس کې واخیسته او دغه ظالمې چاچي نه پوښتنه وشولې نو پوښتنه کې ورته وویلې چې ما یو کس سره غلط کار کولو او په ما د پاسه مې وراره راغو په دغه وخت کې ما ډېره زیاته غوسه راغلله او د هغه غوسې په وخت کې ما چاړه راواخیسته خپل ماشوم وراره مې په دې یاره باندې حلال کو که چېرې دا چاته اړ ووایي نو زما به عزت ټوټې شي او ما به خپل وروڼه مړه کړي د دغه مړکورو په وجه باندې ما خپلې زندګۍ بچکورو په وجه باندې د خپل وراره زندګي داو ته واچوله او ډېر زیات په بېدردۍ سره مې قتل کو د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ د نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي والسلام